بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکی هیلې احترامات ټول لر او بر پښتنو افغانانو ورونو ته عزیزانو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د تیرو 18 ورځو څخه په شمالي وزیرستان میرانشاه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ له اړخه څخه یو پرلط ناست دی. د دې پرلط ډېرې آئیني او قانوني غوښتنې دي چې کوم 10 ورځې مخکې هلته په شمالي وزیرستان کې فوج زموږ 3 ملګري بغیر یو جرم بغیر یو ګناه نیولي دي، نه یې تر اوسه پورې عدالتو ته پیش کړي دي او نه یې تر اوسه پورې پولیسو ته حواله کړي دي. نو دا پرلط د هغه ملګرو د رهایي دپاره دوی کښېنولی دی چې غوښتنې یې د دغه ملګرو خلاصول دي یا پولیسو یا عدالت ته پیش کول دي. خو بجای د دې چې ریاست د دغه پرلط عیني غوښتنې ومني، ریاست نور هم د زورواکۍ د بدماشۍ څخه کار اخلي. له پرون راهیسې څه هلته د پرلط د منتشر کولو کوشش روان کړی دی او دا هڅې روانې کړي دي چې هلته ملګري ونیسي چې د کوم په تسلسل کې نن سار علي وزیر گرفتاره کړی دی چې هغه دا وخت د دوی په ریاست کې دی او د نورو ملګرو د نیولو یې هم هڅې روانې کړي دي. نو د ریاست د دغه غیر آئیني غیر قانوني او بدماشي پر ضد باندې به سبا ورځ پر 2 جون باندې د منګل ورځ چې کومه راځي په ټول لر او بر پښتونخوا وطن کې به د پښتون ژغورنې غورځنګ له اړخه څخه احتجاجونه وي او زموږ د یورپ د ملګرو سره هم زموږ خبرې روانې دي. هغه هم هلته په تیاري کې دي. په یو 3-4 ورځو کې به هلته په یورپ کې هم زموږ د احتجاجو لړۍ پیل سي او زموږ غوښتنې دا دي چې د دغه پرلط ټولې غوښتنې دې ومنل سي او زموږ ملګري دې رها کړل سي. که چیرې ریاست بیا هم زموږ ملګري نه یې لکوي یا زموږ د دغه پرلط غوښتنې نه مني یا نور هلته کریک ډاون کوي یا نور هم د زورواکۍ څخه کار اخلي، زموږ لای عمل به ورځ تر بلې سختېږي. موږ تر هغه وخته پورې په ارامه باندې نه کښېنو چې تر څو پورې دوی زموږ ټول ملګري نه یې ریا کړي او زموږ غوښتنې یې نه یې منلي. نو د ټولو ملګرو څخه مو دغه خواست وي چې تاسو ټول د سبا ورځې د احتجاجو دپاره برپوره تیاري وکړئ، په خپلو ولسوالیو کې په خپلو ښارو کې په لوی تعداد سره راوځئ، پر ښه پر امنه طریقه باندې خپل احتجاجونه ریکارډ کړئ او که چیرې دوی زموږ غوښتنې نه مني نو تاسو ته به د تحریک د خوا څخه نوي لای عمل موږ درکوو چې تر څو پورې زموږ ملګري نه یې راخلاصوي زموږ مزاحمت به روان وي. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ، قدرمن اوسئ.